محمود سیڈر ہے، حجینہ کا ارمان ہے، ایک جان ہے، ختم نبوت پہ قربان، دماغ کی تغبیت بیان لتلوم، مائم مدرسہ را چالا، یو کاکا پکی آواز کتا اللہ دا، ہاں مدرسہ را اللہ دا، کور دماری، دکانون زماری، سمک زمارا، پرول پم زماری زماری مدرسہ را اللہ دا، نحمد هو نصلي على رسول الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هغه یو وی سافټویر مې اپډیټ کو، ما ورته وی چې سافټویر دې اپډیټ کو، دی ولای د بنیاد اپډیټ کو، توجه ته چې پیدا شو یې نه اواز صرف شوګان پشانته او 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 دا تل کو، توجه دی ولای له په یو وخت کې اذان کو، په بل وخت کې مدلې اقامت کو، په بل دخ کې مدلې سافټویر اپډیټ کو، تمولہ اذان کڑے دے اقامت تر تمولہ کڑے اور کلمہ تر تمولہ کڑے نو سوال نکاد اللہ مولا کڑے لگا او مدرسہ چ سوکھ شال لاشت کے پھرن بچے لاشت کے وروام دے اہل کو مسواک ہا مسواک پور دے کو نسوار پور دے ٹولو پاسے دا گیٹ پندن دے ٹولے تارے شل تے دا سی سمے گیا نا تم کی تغبے تا بیان لتلم مائیں مدرسہ ر چار یو کاکا پکی آواز پتا اللہ دا ہا مدرسہ ر اللہ دا کور دماری دکانوں نے زماری سمکا زمارا پرول پم زماری زماری مدرسہ را اللہ دا حق کولی چل لردی ہو خیاری زبر وقت شما محمود سیڈر ہے حجینہ کا ارمان ہے ایک جان ہے ختم نبوت پہ قربان ہے دا دا خلکو آغا مینہ دا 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 خلکو آغا جذبات دی وڑو کی معشوم دی دی عمر تے ہو گو رہے او سمر خکل زبردست بیان ہے کو دا غپا آغا انداز کے ما خو دا دی پا دا غن مخ کے بیان نمخ کے مای مشکل ہے جدی دا سی خبری ہوگی زکا جز ما بانی دون فرش رازی سو دوم را خبری نشم کولی آغا سمر خکل زبردست بیان ہو گو دا دا خلکو آغا مینہ دا دا خلق را دا پکر آول ہو گو دا دا خلکو مینہ سمر را خلق را غلی دے دا والار دے دا خلکو مینه دا وجنه مفتی سردالی صاحب داسه یو خستی و خلکو دومره مینه و سره کوله چې اوسم را روان دي اره رز را روان دي داسه نه چې دا خلک په تر سار راغلی او ما خام به ولاړی دا 15 منټه پس 10 منټه پس دا خلک راضی دوا کوي او بیا زی راضی دوا کوي او بیا زی دا دنیا خلک درځي چې سمره پسونو خلک په زرګونو خلک په دار راضی دا خلکو غمینه دا چې اوسم راضی او د مفتی سردالی صاحب داغی قبر ترازی و دواکی و زی مینه مادی گی پای بانده